تاسي شوا چې دا کورو پټي ته په ما خرڅ کړل ها د شکور دشمنه ته دلته سکه چې راغلي دا پټي ستا رور په مونږه خرڅ کړی دی په هيا کې مونږ ته دا پټي خالی کا او مونږه مجبوره کاوه ما دا هغه رورو چې ما ټول عمر ساتو خو بیا هم زمونږ په ملا چا کورو منډو دا پیسې به دې څنګه را پټي کو سوچو کا چې دا سلوي قله کرو په تر او باسي نو مونږه خو به ټول عمر مزه کوو دا لکه چې د دینه د شپې پیسې پټی کی نو بیا په سار باندې مرتضی خپل خدای ته وای خدای شاه بټول پیسې راوخلا چې یو ایتم ولی بټول پیسو سکه او چرته وړي چرته وړم خو کور په در لاخلم کنه د کور خبره مې در لاوکړه بس دا پیسې ورکول نیو خو مرتضی دا خو دې غټ کار وکړو بس درې کرا خپلم در ل پیسې د مرتضی خدای چې څنګه المارې ل لاړ شي نو ولته پیسې نه ای او هغه پیسې څه شوې مرتضی راشا هغه پیسې خو نشته غیبې دي چې مرتضی څنګه ورشي او وګوري نو هلته پیسې نه وي نو دوی ډېر پریشانه شي یا ښځې هغه پیسې دې څه کړې چېرته دې ایښې وې مرتضی ما خو هم دلته ایښې وې اوس نشته چې څه شوې دا نو دا څوک دومره ښکاره ایږدي دا خو بلا روپۍ وې نو ماته څه پته وه مرتضی ما خو وې دلته څوک نه راځي مړه دا دې څه په لانجه واړولو غلو کره دې راوستې یو شا به راشه چې اوس دې هغه نیکه نه تپوس وکړو هغې راشي د دې جینۍ ماما پسې او هغه نه تپوس وکړي ماما زموږ د المارۍ نه پیسې روکې شوي دي تا خو ما نه یې لیدلې پرون پرتې وې او نن نشته نو زه ستاسو پیسو نه څه خبر یم ما ته خو تاله د پیسو مخ هم نه دي خولې نو ماما بیا څه شوې پیسې دا خو بلا روپۍ وې او هم ستاسو کور کې روکې شوې نه نو ستاسو مطلب دی چې دا مونږ پټې کړې دي ړومبۍ خو دې ما ته پیسې نه دي خولې او د ځان نوې پیسې روکې شوې دا ګوتې د بل چا سره وکړه بچی زه ستا غونته لوبوم شو زما پیسې لالې پټې شوې اوس پس کومه خدایا بس هم د دې نه پس د مرتضی بدې ورځې شروع شي چې کله د هغه نه هغه پیسې پټې شي بل طرف ته د ګل رحمان کاروبار ډیره غټه ترقی کړې وي او ډیر د لرې لرې ځای نه ورله خلک راځي ولې چې د هغه لوبیا هر ځای کې مشهوره شوي هغه بار لوبیا خرڅوي او مور او ښځه یې دننه تشې پیسې شماري ماما نو اوس په زموږ د دې پیسو څه کېږي دا لږې پیسې خو نه دي چې مونږ یې پرېږدو او دا خو ستاسو په کور کې پټې شوي دي زه نه ستا د پیسو نه خبر یم او نه د هغې د پټېدو نه خو دلته دې وخت نه تېرېږي نو خپله مخه دې شړه چې په کمه راغلې په هغې واپس لاړ شه زمونږ هم څه شوق نشته دلته اوسېدو ته خو ړومبۍ به مونږ خپل غل معلوموو او خپلې پیسې به ترلاسه کوو بیا به د هغې نه پس د دې کور نه ځو نه مهرباني زه نور تاسو په خپل کور کې ساتلی نه شم نن هم راباندې غلا راواړوله سبا به راباندې بل څه الزام ولګوې پایا کې د دې نه ګیر بدلوي زما په کور کې ستاسو نور ځای نشته نو ماما مونږ به چېرته ځو زمونږ خو دلته نور څوک نشته اوس مونږ له دومره ټایم راکړه چې دا پیسې خو را پیدا کړو که نه بیا به خیر دې لاړ شو د دې ځای نه نه په دې به خفه کېږی نه بس تاسو مهرباني وکړې او زمونږ د کوره ووځې کنی زه به در باندې د کلي خلک راټول کړم ماما ته چې پته ولګي چې ده سره اوس ټکم نشته نو بس په هغه ځای ورته خفه کېږي او د کوره وباسي مرتضی خپل خځې سره په لاره بې اثرې رواني نو یو ټیکسی والا ورته ودرېږي او ورته وایي اروره چېرته ځې راځه کینې اروره مونږ خو ځو ډېر لرې او د کرایې پیسې راسره نشته خیر دې تم بوځه چې کله راسره پیسې وشي بیا به درکړم نروره ما له زکات نه دي اوښکې چې کله وښکم بیا به پرې سورلی وکړم پیټرولو د قیمت نه ړومبۍ ځان خبر که مرتضی اوس پس کوو زه خو نوره پیاده نشم تلې زما خو خپې ماتې شوې نو زه څه وکړم ولې ما درته ویسو چې دې غل ماما کره به دې دېره شو اوس ورته ټینګه شه مرتضی او د هغه ښځه ډېر لاچاره پاتې شي او هېڅ درک ورسره نه لګي بل طرف ته ګل رحمان دومره ترقي وکړي چې ځان له پکې غټ کور جوړ کړي او د هغې خوا ته ځان له غټ غټ دوکانونه واخلي او بلا مال پکې پیدا کړي او د هغه ګاک نور هم سیوا شي
لوري بس کستړی بشي اوس په ګل رحمان له لوبیا هم پخه نمور زنه يم ستړی چې ګل رحمان راځي ما ور له لوبیا تیار کړی پدغه ورځ ګل رحمان خپل دکان کې ولاړی نو یو کس ور لراشي او ورته وی سلام علیکم رورا وعلیکم سلام جی مشرا لوبیا بخوری که وڑی با او بخورو لوبیا بمخورو خود دا یو پایستار اوتن نتا پس راغلم کپنی والا رو لگلم تا دا لوبیا زمونگ دا اکسپرت تیم دیر خوخشوی دا نواغی تا لیو اوپر را لگلی دی زمونگ کپنی سرشا دیر غط تنخواه بذر کو یرا مشرا ستا خبر ٹک دا خود دل تخپل دکان ننوزگاریگم نو بیا به تاسو له څنګه ټیم درکوم په دې خبره به درته پاتې راشم هغې نه ته بېغمه شه وروره تا دوکان له به مونږه پروفیشنل کسان ونیسو تنخواګانې به مور له مونږه ورکوو ته به صرف مونږ له لوبیا پخوه ټیک ده مشره زه به په دې سوچ وکم او مور سره به پې مشوره هم وکم بیا به تا ته ووایم ګل رحمان پسې کپنی والا راشي او ډېر غټ آپر وله ورکي بیا چې ګل رحمان کور ته راشي نو په مور باندې سچل شوی او ډیره زیاته بیماری زویه زما ټیم ختم دی د مرګ نه مخکې درته یو نصیحت کوم چې کلم چا سره زیاتې ونه کې هر ځای کې خپله غاړه ساته ساته نه مورې د مرګ خبرې مه کوه او شا به پاسه چې ډاکټر له دې بوزم نه زویه په ما ساه بندي راغلې ده زه سا نشم اخیستی زه درنه لاړم زویه د ځان خیال ساته ګل رحمان خپلې مور ته ولاړی چې د هغې نه سا وځي او هغه مړه شي بس په هغه ورځ ګل رحمان ته ډېره غټه صدمه ورسي بیا ډېرې ورځې تیرې شي او د ګل رحمان مشر رور مرتضی په خیر ټولولو باندې مجبوره شي د خدای په نامه لږ لږ امداد وکې سار داسې م سره دي خوړلې د خوراک سره وړی مسلمانانو خدای مبخه موږ سره لږ لږ امداد وکې مرتضی خپل انجام ته ډېر ضرور رسي ولې چې هغه خپلې مور او ورور سره ډېر زیاتۍ کړي په دغه ورځ ګل رحمان په خپل ګاډي کې د کلي نه بهر لاړ شي نو دی دا خپل رور وویني الا دا خو زما رور او رندار دی چې دی دلته سکی ګل رحمان ګاډی د هغې طرف ته ورته وکړي او د هغې خواله ورشي بای جانه ته دا ته سکی دلته الا ګل رحمانه ته راغلی او زه خو په لاره تیرېدم نو ما ولیدې دا ولې دا تاسو په کم حال یې بیا مرتضی ولګي او ګل رحمان ته خپلې ټولې ښې بدې بیان کړي نو ګوره بای جانه ته لالچ دومره په مخه راغستې وې چې ځان دې م تبا کړو او مونږ دې م په هغه ټیم در په در کړو زه خپله غلطي منم ګل رحمانه او ماته د خپلې غلطۍ سزا م میلاو شوه بس اوس مې ته معاف کړه چې خدای مې معاف کړي ټیک ده بای جانه ما معاف کړې ولې چې ما له الله د هغې نه سیوار سه راکړل اوس تاسو راځئ چې ځان سره م بوزم بس ما سره به یې بیا ګل رحمان ولګي او خپل رور او رواندر ځان سره کور ته بوزي رحمان چې هغی خپل کور ته راولي نو ښځې له آواز ورکي ښځې یا ښځې راشه ووینه څوک راغلل چې ښځې راوځي او هغې وویني نو ډېره زیاته پریشانه شي ګل رحمانه دی کم ځای و دی خو تښتېدلی و او ښځې بس دی ما ته ډېر په بد حال میلو شو بس ما ځان سره کور ته راوستل مونږ سره به اوسېږي وایي مار خوړلې د پړي نه مېرېږي نو دغه شان د ګل رحمان ښځه د هغې راتلو سره ډېره پریشانه شي بیا
د ګل رحمان خزا هغه روټه تکینی او بهر ګل رحمان ته وای ګل رحمان دا تا خو نکړل دی چې مونږ سره سکړی دی نو دا غي با وجود ته دی کور ترا وستل نو خزه ما سکړی وې زما مشر رور دی او الته خیر ټولو په ما بالکل خنه لګیدل الله را لدومره ار سرا کړل او دې کې زما رور خیر ټولې نو دا خبره نه ده زما کار ته مشوره در کول ګل رحمانه باقی ستا خوخه د جسکه کوا خزه ګل رحمان ته وارننګ ورکی خو ګل رحمان دا غي خبرو نه مني هلکه څنګه چل دی دغه مرتضی بیا څه پته ولګېده که نه نه صاحب هغه خو تا د کلي نه شړلې وو بیا پته نه ده لګېدلې ښه نو بیا د غرور پته ولګوې چې هغه کوم ځای دی نن سبا صاحب د رورې ګل رحمان نوم دی او هغه خو نن سبا ډېر په اوچته پاڼه دی په تشه لوبیا کې جایدادونه جوړ کړل ښه داسه وې زما یې نور جایدادونو سره سویمه ده خو دا کوم چې یې راباندې رور خرڅ کړی دی نو چې اوس دا راپسې وخېژئ لاړ شي هغه پسې کور ته او ورته وایه چې صاحب وایي چې د هغه ځمکې او د کور کاغذات تیار کړه چې زر یې راپسې وخېژئ ټیک ده صاحب چې څنګه ستاسو خوښه یې ګرانو کتونکو د دې ویډیو څلورم پاټ کتو دپاره موږ سره اوسئ ډېره مننه